ګرانو کتونکو السلام علیکم. د غزل نه مخکې یو شعر وړاندې کوم. هیڅ خوند یې ونه کړلو مزه نه وه پکې، هیڅ خوند یې ونه کړلو مزه نه وه پکې، بې تا چې مې شراب څکل نو نشه نه وه پکې. دا غزل دی ضیاءالامین باچا ته ډالۍ کوم. غم مې خوشحالۍ پسې راغستې ده، غم مې خوشحالۍ پسې راغستې ده، ما ډکه پیالۍ پسې راغستې ده. او ډېر مې دشمنان د خوږې مینې دي، ډېر مې دشمنان د خوږې مینې دي، چا مې غریبۍ پسې راغستې ده. یو ځل یې بیا ووایه، یو ځل یې بیا ووایه، ډېر مخونه. ډېر مې دشمنان د خوږې مینې دي، چا مې غریبۍ پسې راغستې ده، ما ډکه پیالۍ پسې راغستې ده. او پټ د غره لمنې له جړا لزم باچا، وای پټ د غره لمنې له جړا لزم، کله مې شپېلۍ پسې راغستې ده، ما ډکه پیالۍ پسې راغستې. او کسر دی وای پرېږده میخانار شه د صبر شه، پرېږده میخانار شه د صبر شه، ځان له دې ځوانۍ پسې راغستې ده، ما ډکه پیالۍ پسې راغستې ده.